بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په پایوټ ټیبل باندې مونږ کار کړو. نن راځو په ټیبل باندې کار کوو. دنه مخکې هم مونږ تاسو ټیبل کې فارمیټ از ا ټیبل کې د ټیبل یو څه موضوعات ویلیو، خو دلته بیا تکرار شوی دی، نو بیا به یو څه خبرې وکړو. هلته بیا مونږ ټیبل ډیزاین ویلې، ټیبل ډیزاین هم ویله، صحیح ده. نو فرض کړئ که چیرې موږ سره دغسې یو ډیټا وي، دلته ما سره آی ډي دی، دلته د کسټمر نیم دی ما سره فرض کړئ، او دلته د هماغه فرض کړئ دلته د پروډکټ نوم دی موږ سره، دلته د پروډکټ چې کوم کاسټ دی په څو موږ ته راغلی، دلته پرایس دی. دا کاسټ به یې بیخي لرې کړو، پرایس به هم دلته واچوو. همداسې پرایس نه وروسته زه راځم دې خوا ورته پرایس نه وروسته ورته کوانټیټي ایډ کوم دلته QT او کوانټیټي نه وروسته زه دلته ورته ټوټل لیکم. دغسې یو ډیټا ما سره وي او زه راځم دی لږ منظم کوم هم. اوس زه غواړم چې دغه ډیټا چې کوم ما سره دی دلته، زه راځم آیډیانې هم ورته دلته تکراروم تر 12 پورې، او زه راځم یو څه نومونه هم دلته رسوم. فرض کړئ احمد، خان، جان، نور، علی، سراج، معراج، محمد، منصور، مهاجر، ستاره، بل یو نوم واخلئ عثمان. دغومره نومونه مونږ ورسول، او پروډکټس هم دلته زه ورته مختلف رسوم، USB، ماوس، کیبورډ، لپټاپ، همداسې بیا USB، هارد ډسک، ریم، رام او USB میموري، او دې نه وروسته بیا همداسې USB لپټاپ. دغومره هغه ما ورسول. د دې لپاره مختلف پرایسونه ما ورسول، 300، دا یې موږ سره 200، دا یې موږ سره دا یې هم موږ سره 1200، د دې قیمت سره رسوم 12,000 افغانۍ. همداسې د دې لپاره ما قیمت ورسوو 400، د دې لپاره 1200، د دې لپاره 1000، د دې لپاره چې دی 300، د دې لپاره 200 افغانۍ، همداسې د دې لپاره 1400 افغانۍ، همداسې د دې بل لپاره 600 افغانۍ، او اینډ کې لپټاپ لپاره 20,000 افغانۍ. دغسې مختلف رقمه پرایسونه ما ورسول. کوانټیټي هم زه دوی لپاره رینډملی همداسې لیکم، صحیح ده. اوس که چیرې زه دې ټوټل راویستل غواړم، احمده څه به کوو دلته اوس د فارمولې په ذریعې سره څه رقم به دا کار کوو؟ پرایس ضرب کوو له کوانټیټي سره، راځه. او د دې د ضرب کول نه وروسته اوس موږ سره د دې ټولو پرایسونه راغلي. ګورئ مخکې چې کله هم موږ او تاسو دغسې یو ډیټا انسرټ کوو او کله موږ په دې کې ایډیټینګ کوو، ډېر وخت یې موږ نه نیولو. نو د همدې کار لپاره ته کولی شي ډېر په اسانۍ دلته د څه شي نه استفاده وکړي، ټیبل نه استفاده وکړي. دغلته راشه ټیبل ته ورته وایي دغه ساحه کریټ ټیبل، دغه ساحه ماته ټیبل ته واړوه. په دغسې طریقې سره به دی تاسو ته ټیبل ته راوړل کېږي. په دې کې تاسو ما مخکې هم دا موضوع ویلی چې بیا موږ کولی شو فلټریشنز نه هم استفاده وکړو، سمالسټ ټو لارجسټ یا لارجسټ ټو سمالسټ هم ورته انتخاب کړو، او هر څیز به په ډېر منظم شکل سره دلته موږ سره ترسره کېږي. بل تاسو سره به دلته ډیزاینونه یا سټایلونه هم کوی شئ ډېر په اسانۍ دلته په ایکسل کې خپل ځان لپاره چینج کړئ. دا دې ضرورت تاسو سره نشته چې هر ځل شی وکړئ یا خپله بولډ کړئ یا هلته فلټر بټنز ورته راوړئ. ډېر په اسانۍ کوی شئ په انسرټ کې ټیبل نه استفاده وکړئ، صحیح ده. بل په مایکروسافټ ورډ کې موږ او تاسو یو موضوع ویلی و د السټریشنز. هلته موږ سره چې کله موږ غوښته یو عکس انسرټ کړو مایکروسافټ ورډ ته، نو هلته موږ کولی شو پکچرز نه استفاده وکړو. همداسې سیم دلته هم کوی شئ. دس ډیوایس سټاک امیجز یا آنلاین امیجز، زه ورته یم دس ډیوایس دلته ما سره موجود دی، دا عکس چې کوم دی کلیک واخله، دلته چې کوم ساحې کې تا سره عکس موجود وي هماغه ساحې ته راشه. فرض کړئ دلته موږ سره په فوټوز فولډر کې عکس موجود دی، پروګرامینګ فولډر کې هم چې کوم عکس یې پکار وي دلته په هغې کلیک واخله، هغه به سره ایکسل کې څه کېږي انسرټ کېږي.
خو په ایکسل کې دومره عکس نه موږ استفاده هم نه کوو، په دې فارمیټونو باندې ټولو باندې تاسو پوهیږئ. صحیح ده؟ پوهیږئ که نه؟ بل که چیرې غواړئ یو شیپ انزرټ کړئ نو کولی شئ دغلته شیپونو نه هم استفاده وکړئ. دغلته مختلف رقمه شیپونه دي، موږ سره کولی شئ ټرای کړئ. دغلته راځئ انزرټ ته، شیپ ورته ووایئ، دغسې ډرا کېږي تاسو سره. کوم شیپ چې ستاسو په کار وي دلته یې کولی شئ ډرا کړئ. خو په شیپونو کې موږ سره یو بل هغه نه هم موږ او تاسو استفاده کوو چې دې نه وروسته به موږ او تاسو دلته په ویو کې شاید په دې موضوع باندې بیا وروسته کار هم وکړو، ماکروز. خو چې اندیزې نه پرې پوه شئ ښه دی. ماکروز کې موږ کولی شو داسې یو سیستم جوړ کړو، بټنو سیستم، چې کله زه په هر بټن باندې کلیک اخلم دا دې ماته یو شیټ اوپن کړي یا دې ما یو شیټ ته ویسي. یا هم په ډیټا کې موږ او تاسو شاید دې نه وروسته یو موضوع وایو په فلټریشن کې، هغې کې هم په کار راځي. خو صرف دلته یې د هغه کې زده کوئ چې څنګه شیپونو کې موږ کولی شو دې نه استفاده وکړو. فرض کړئ دغلته ما سره یو څو شیټونه دي. شیټ 1 زه راځم دې لپاره نوم ورکوم د سټوډنټ شیټ شو، دا ما سره ټیچر شیټ شو. او دې نه وروسته زه راځم دلته ورته لیکم چې دلته دې ما سره د بل یو شیټ به جوړ کړو د څه شي په نوم، د آفس په نوم. یو بل شیټ زه راځم جوړوم د لینکس په نوم. اوس زه غواړم دلته یو 3 بټنې راوړم. که چیرې زه په هر یو بټن باندې کلیک اخلم هماغه شیټ ته دې ما وړي، نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا السټریشنز کې شیپونو نه استفاده وکړئ. زه راځم دغلته شیپ ډرا کوم یو دانه او په دې رایټ کلیک کوم. رایټ کلیک کول نه وروسته زه ورته وایم چې اډ ټیکسټ، یعنې په دې کې زه ټیکسټ لیکنه کول غواړم. او زه راځم سټوډنټ په نوم ما هغه جوړ کړم. او زه راځم دې سایز هم دې ځای کې زیاتوم او دې سنټر ته کوم. هم دې نه وروسته زه راځم دې لپاره یو سټایل به هم دې ځای کې انتخاب کړو، دغه یو سټایل. او زه راځم دی چې کوم دی کنټرول بټن سره کلک نیولو سره دی ریپیټ کوم دلته لاندې. دا د موږ سره دویم هغه شو لینک شو، دا دریم لینک. ځکه شیټونه هم موږ سره دلته څو دانې دي احمده؟ 3 دانې دي. دویم شیټ د څه شي په نوم دی احمده؟ د ټیچر په نوم. دریم شیټ د څه شي په نوم دی اسماعیله؟ د آفس په نوم. اوس زه غواړم کله چې زه په دې هر شیټ باندې کلیک اخلم دا دې ما هماغه په دې هر هغه په آیکن باندې چې کله کلیک اخلم دا دې ما هماغه شیټ ته وړي. نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ د ماکرو نه استفاده وکړئ. دغلته راشئ اساین ماکرو او دلته ورته ووایئ چې ریکارډ باندې کلیک اخیستو نه وروسته دلته په اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس ماکرو ستاسو سټارټ شو. زه ورته یم ماکرو دې زموږ په کوم ساحه کې سټاپ شي؟ په سټوډنټ شیټ کې دې موږ سره سټاپ شي. ته راشه دی دلته سټاپ کا. اوس به ستا لینک جوړ شوی وي. کله چې ته هم په دې سټوډنټ شیپ باندې کلیک اخلې ډایرکټ تا سټوډنټ شیټ ته راوړي. زه هم کله چې زه په دغه ټیچر هغه باندې کلیک اخلم اساین ماکرو، زه هم کله چې زه په دې کلیک اخلم دا ما باید ټیچر هغه ته ویسي. نو دلته بیا راشه ریکارډ ته او دلته اوکې باندې کلیک واخله. ټیچر شیټ ته راشه دغلته دی خپل هغه چې دی ماکرو سټاپ کا. او دریم سره هم موږ همداسې لینک جوړول غواړو. نو راځه دغلته اساین ماکرو باندې کلیک واخله او دلته ریکارډ باندې کلیک واخله اوکې. او آفس شیټ ته راشه دلته ټن باندې کلیک واخله. اوس ته کله په ټیچر باندې کلیک کوې ډایرکټ تا ټیچر شیټ ته راوړي. آفس باندې کلیک اخلې آفس شیټ ته راوړي او سټوډنټ باندې کلیک اخلې سټوډنټ شیټ ته راوړي. صحیح ده؟ نو په دغه طریقې یو استعمال کېږي که نه. نور خو د شیپونو دلته په ایکسل کې موږ سره دومره استعمال هم نشته دی. د دې استعمال خو ټول کتاب سټایلونه جوړونه او دې کې استعمالیږي. صرف د دغه لینکونو یا هغه جوړولو لپاره استعمالیږي. بل آیکنز چې دوی استعمال هم دومره دلته زیات نه وي. په مایکروسافټ ورډ کې ما تاسو ته ښودلی و چې څنګه کوی شو آیکن نه استفاده وکړو. انټرنیټ کنیکشن که چیرې ستاسو تیز وي نو کوی شئ دغلته خپل هغه آیکن چې کوم خوښ دي ستاسو سرچ یې کوئ او پیدا یې کوئ. 3D ماډلز دي موږ سره. 3D ماډل نه هم کولی شئ دلته استفاده وکړئ په ایکسل کې. خو د استعمال دومره زیات نشته. کولی شئ سټاک 3D ماډلز نه دلته 3D ماډلونه موږ سره موجود وي. صحیح ده؟ تاسو کولی شئ 3D ماډل کتلی تاسو دغه کارټونز به تاسو کتلی وي که نه؟ کارټونونه خو کتلی کوم دا په دې کې دا آیکن چې کله موف کېږي دا کسان چې کله موف کېږي دا ټول 3D وي موږ سره. یعنې څلور خواونه داسې جوړ وي. هغې نه هم کولی شئ بیا دلته ایکسل کې استفاده وکړئ. صحیح ده؟ خو څه به وکړو په دې شیانو ایکسل کې دومره استعمال نشته. صحیح ده؟ اکثره د پوهاوي لپاره بیا استعمالیږي چې تاسو استعمالوی شئ.
3D عکسونه موږ سره دغلته موجود دي هم چې تاسو کولی شئ ترې نه استفاده وکړئ او کولی شئ دلته سرچ کړئ د یو 3D ماډل په اړه چې کوم هم پکار وي دلته یې واخلئ ځان لپاره. صحیح ده. بل موږ سره سمارټ آرټ دی چې دې نه هم په ایکسل کې دومره استفاده خاص نه کېږي. په ورډ کې د استعمال وکړه چې موږ او تاسو غوښتو جدولونه جوړ کړو یا داسې یو لیست شکل کې جوړ کړو نو دې نه موږ او تاسو کولی شو استفاده وکړو. دا یې موږ سره دلته موجود دی، کولی شئ خپل ټکس پکې انټر کړئ خو دلته د استعمال دومره خاص نشته. صحیح ده. که بیا هم څه کنفیوژن لرئ او ورډ درس سره وګورئ. سکرین شاټ اخیستلو طریقه ما تاسو په ورډ کې ښودلی او هماغه سیم طریقه ده. اوس ګورئ موږ سره یو بل ایکسل فایل دی اویلیبل وینډوز کې ډایرکټ هغه موږ سره راغلی. په دې کلیک واخله هغې سکرین شاټ درته ډایرکټ راوړي د یو عکس په شکل کې. یا موږ سره هلته یوټیوب خلاص دی که کوم هغه خلاص دی په ګوګل کروم کې هم دی هم موږ سره راوړي نو دی هم موږ سره شکل راوړي. راځه وعلیکم السلام. او تاسو داسې کار هم کوی شئ. اوس په ګوګل کروم کې ما سره دغه یو هغه خلاص دی، زه یم سکرین شاټ اخلم خو دې ځینه یې اخلم. نو سکرین شاټ ته راشه، سکرین کلیپینګ باندې کلیک واخله او دا ساحه ورته لومړی انتخاب کړه. ساحه دې ورته انتخاب کړه، انټر پریس کړه، دې سکرین شاټ به تاسو سره دلته راځي. بل په انسرټ کې موږ سره السټریشنز کې خو څه شی نه دی پاتې. ګیټ انډس کې ما تاسو ته ویلي وو اډنس کې چې دی موږ کولی شو په ایکسل کې یا په ورډ کې یو څه نور اپلیکیشن دلته اډ کړو چې په دې باندې هم دومره استعمال نشته. بل دلته مهمه موضوع موږ سره د چارټس دی، چارټ جوړونه چې تاسو ورډ کې هم ویلی او دلته د ایکسل کې د ډېر زیات استعمال وي. صحیح ده. نو کله چې هم تاسو خپل یو ډیټا نه یو چارټ جوړوئ نو کولی شئ دغلته د چارټ نه استفاده وکړئ. فرض کړئ موږ سره دلته یو ډیټا دی د یو زه راځم یو نوی ایکسل فایل اخلم د یو کورس ډیټا دی موږ سره. تاسو ته ما دا مثال مخکې هم درکړی و، هماغه سیم مثال باندې به اوس کار وکړو. فرض کړئ دغلته موږ سره د ایس ټي ډي نیم دی، موږ سره د شاګرد نوم دغلته کلاس دی، موږ سره دغلته فیس دی، دلته اډمیشن دی، اډمیشن دلته ټوټل، دلته سلپ نمبر دی او زه غواړم دې نه یو چارټ جوړ کړم یا سلپ نمبر نه به تېر شو بیخي. صحیح ده. دومره یو ساحه ما انتخاب کړی، کلاس لپاره هم لږ ساحه پراخومه، فی لپاره هم، اډمیشن لپاره هم. او زه راځم دی ساحه چې کوم دی دغومره ساحې پورې زه راځم ورته یم چې ټول سنټر ته کړم، ټول به سنټر ته راشي دلته موږ سره. او زه راځم ټول لپاره آل بارډر انتخابوم چې ټول دی سیم دغسې بارډر ولري. او پورتنۍ ساحه چې کوم دی بولډ کوم، هم بولډ کول نه وروسته زه راځم دا نومونه به یو څو دانې انسرټ کړو، کلاسز به هم انسرټ کړو. زه راځم لومړی داسې کار کوم، دې لپاره هم یو کلر انتخاب. نیمز فرض کړئ نومونه دلته موږ سره یو هغه کې وو، همدغه به راواخلو تر څو وخت ضایع نه شي. صحیح ده. زه راځم دا نومونه چې کوم دی دې ځینه کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم. خو پیسټ کې موږ ورته کوم آپشن انتخابوو احمده؟ صرف ورته وایو چې پیسټ ویلیوز، یوازې ویلیوګانې ما ته پیسټ کړه، نور څیز زما په کار نه دی. زه دلته یو څه نور نومونه هم لیکم، غني، سمیر او ساحل. کلاسز هم زه راځم دلته مختلفه د یو څو کسانو لپاره ډي آی ټي رسو، همداسې د نور کسانو لپاره سی آی ټي کلاسز. او زه راځم دی چې دی دې خوا هم ډراپ کوم او د نورو شاګردانو لپاره د ماس هغه رسوم. او د دوی لپاره زه راځم مختلف رقمه فیسونه هم دلته لیکم. فرض کړئ دې لپاره ما ولیکم 1500. او زه راځم تر کوم ځای ساحې پورې چې ډي آی ټي دی دې ساحې پورې دی ریپیټ کوم. د دې لپاره 1000 افغانۍ ما ولیکم. او زه راځم دې لپاره هم دی لاندې ریپیټ کوم، تکراروم. او بل د دې لپاره هم یو فیس رسوم، دی هم لاندې دغه شکل کې ریپیټ کوم. اډمیشن هم د ټول لپاره دغلته رسوم، فرض کړئ 1500 افغانۍ. او زه راځم دی ټول چې کوم دی لاندې هم ډراپ کوم په دغه طریقې سره. او په ټوټل کې موږ راځو فیس جمع کول له اډمیشن سره. نو راځئ فیس راواخلئ له اډمیشن سره یې جمع کړئ. همدغه کار که چیرې موږ او تاسو غوښته د فنکشن په ذریعه بیا به څه شی کوو اسماعیله؟ سم فنکشن نه استفاده کوو. اوس زه غواړم دغه زما ډیټا دی دا د یو چارټ ته واوړي چې
چارت کې زه په اسانۍ وکتلی شم چې په دغسې موږ سره شاګردان دي دغه ډي آی ټي شاګردان دومره فیس ورکړی هغه دومره فیس ورکړی نو تاسو کولی شئ دغلته چارت نه استفاده وکړئ د کمانډډ چارت ته راشئ دې نه هم کولی شئ استفاده وکړئ دغه شکل کې وایم زه ماته یو چارت جوړ کړم نو ګورئ چارت به یې تاسو ته جوړ کړی تاسو ته ټول د شاګردانو د فیسونو سم یې راخیستی وایي سی آی ټي کې تاسو سره دومره شاګردان ټي آی ټي کې دومره ماس کې دومره صحیح ده او که چیرې تاسو یو بل ډیټا وي هغه هم همدغسې په سیم طریقې سره کولی شئ چارت ته کنورټ کړئ دلته نور سټایلونه هم د چارت موږ سره موجود دی لاین چارت دی ډایرکټلی دغلته راشي څنګ کې به یې ورسره لاین چارت جوړ شي ورسره هم ګورئ ډایرکټلی موږ سره څه جوړ کړه لاین چارت یې جوړ کړه دغه کسان دي وایي دغه فیسونه یې ورکړي او تاسو کولی شئ بل کار داسې وکړئ چې دلته پای چارت نه هم استفاده وکړئ دا یې پای ماډل دی دلته یې موږ ته ښیي علي ډي آی ټي دا کس دغه کلاس کې دی دغه کلاس کې دی ټول یې موږ ته څه کړه را پیدا یې کړه نو په چارت کې تاسو خپله مثالونه پیدا کړئ په دې باندې کار وکړئ نور دغسې چارټونه هم شته خو تر ټولو زیات یوز چې کوم دی دغه یو دی موږ سره چې دې ته موږ کالم چارت وایو صحیح ده د دې نه ډېر زیات استفاده کېږي بل تاسو کولی شئ پرایویټ چارت نه هم استفاده وکړئ خپل دغه ډیټا پرایویټ چارت ته کنورټ کړئ نو کولی شئ دغلته راشئ دا یې زموږ ډیټا دی او نیو ورکشیټ نوی ورکشیټ دی ویسه هم اوس تاسو سره دی پرایویټ ټیبل په شکل کې چارت جوړوئ ته ورته خپله وایې فیسونه ما سره راجمع کړه او بل کلاسز نو خپلې خوښې مطابق بیا کولی چې ته ورته وایې چې اډمیشن یې هم راجمع کړه سره یعنې پرایویټ ټیبل وي خو چارت هم ورسره څنګ کې څه کېږي راځي ښه په دې موضوعاتو کار وکړئ سبا به انشاءالله په دغه لاین کالم وین لاس سلایسر او په دې نور موضوعاتو هم کار وکړو صحیح ده په دې کې زیاتره داسې موضوعات دي نور چې تاسو مخکې هم ویلې مهم هغه فارمولاس یو ډیټا دی صحیح ده په دې باندې به زیات کار وکړو